اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ دی مونږ په باندې رحم وکړي. اختر را روان دی او دا اختر په کار دی چې مونږ خوشالیانی منن کو، خو اکثر لپاره کې وای فیرنګ وشي او دا خوشالیانی په غم باندې بدل شي. نو زما ټول کلی ته، ټول مرګرو ته او ټول کشرانو ته دا خواست دی چې مهرباني دی وکړي، دا خوشحالي دی هم خوشحالي وساتي چې په غم یې بدل نه کړي. ہوئی فیرنگ دے پل مرگری گریجو کی او ہوئی فیرنگ دے بالکل نہ کئی، دا زمین دے ٹولو دا پارا نقصان دے، دا ہوئی گولی چرتا بلخوانی جی خام خا خطر اپرو جی، او خدا نا خواستا بچا بچے بچا مور بچا پلار بچا جوی یو جانور بانی زائشی نو دا دیرا پدا خبر دا، او زمان ٹولو تا دا درخواست دے چھ میرا بانی دیو کی او دا دیشے نا دے لگا کنار کشیو کی. بل دا غیر علاوہ دا روجے دا صبر میاشتی دی، پکار دا چی مونگ پاکی صبر رکو، سنگا چی اللہ پاک ویلی دی، سنگا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلی چی دا صبر میاشتی پدی که صبر پکار دی، نمونگ لم پکار دی چی پدی که صبر رکو. اکثر دا پارا تولی جنگ گڑی او معمولی خبری نا نو غوبل دور کی او اگر خبر او خوشحالی پا خبگان بانی بدلے کی، نظامات لو تا درخواست دی چی ردی شین ندی تول اگر خبر لگ احتیاطو کی او دا خوشحالی دی پا غم بانی نبدلے. والسلام.